د شیخ هیبت الله خوندزاده په حضور او د ریاست الوزاره اقتصادي او دریم راستلانو سربره د کورنیو چارو بهرنیو چارو وزارتونو د سرپرستانو او د استخبارات لوی ریاست د عمومي رییس په حضور کې د دفاع وزارت موسلينو لپاره اصلاحي غونډه جوړه شوې و چې د 3 ورځې دوام وکړ دا seminar په کندهار ولایت کې د دولس او پینځم البادر قلو وردو قمنداني انګړ کې د نفس اصلاح مسولیت پیژندني د قدرت په وخت کې شبندګي کول لازيات همږغي او د شی حکومتوي په موخه جوړسويو چې جک پړو چارواکو ته پکې لارښوونی او پرشتني سوي دي د هر مسولیت اعلان پر هغه مسول باندې فرض دي او په هر هغه شی چې تاسو مسولیت در کړل شوي علم باید زده کړئ سمایستابې پرګ دې زکه چې اختلاف او بې اعتمادي ستاسو د ماته سبب ګرځي د اسلامي مرط مشرطه په ټول هیات کې د امنیت پټامین کې د هیاتو دفاعي او امنیت جوكون سرشند نیوستایلي او د اسلامي مرط د ورسلو راستراولون څه یې دونه وکړه تاسو نن ستمر مسؤلیت لرئ او هغه د اسلامي نظام ساتنه او استحکام دي ګوره په قدرت مغرور نشي او د اطاعت پر وړاندې هم د بیروهه جاسد په سر و وسي او استقامت وکړي چې د تاسو لپاره جهاد دي هیبت الله خونزا دلر شوونه کوي چې ل تبيز او اختلافات وبد ډاټا وسي دا په دې د ماتي سبب کېږي په دې غونډه کې د ټولو قلوور دوغان او قماندانانو د ملي دفاع او کورنی چارو وزارتونو سرپرستانو او استخبارات او عمومي رییس په ګډون د رئیس الوزرا اداري او اقتصادي مرستيالانو هم ګډون درلود او هر یو په خپلوار سرګندوی وکړم کار په همدې مسولینو او په ځینې منسوبینو لپاره ورته پروګرامونه ګټور غنی ددا دا څخه سیمینارونو او ورته سیمینارونو دایرول هرغه مسلکي اداري او پوکه متي چارو کې کومه ستونزې او تشوي د حل لارې ولټول شي او د نورو څنګه سره په امغغهي سره حل کړی اړینه ده د افغانستان اسلامي امارت په لوې کچا د لومړی ځل دایچې داسې یو سیمینار د ایروي باید داسې دا سی سیمینارونو د نړیوالو ته دوام ورکول شي ترڅو د نظام کې ورتیا او استقام او خي حکومتوالي یو بیلګه و شي د دفاع وزارت مسولین لپاره اصلاحي غونډه کې د قلوردوغان او د قومندانانو او د وزارت مرستیرانو لخوا د بیلابلو برخو راپور وړاندې شول او پښی حکومت ولۍ د امېکې د روټرمنز پر همژغې د بیت المال ساتنه اتحاد او د اسلامي مراد پلاستراوړونو او نظام په ساتنه ویناو به وسوي